السلام علیکم ګران شاګردان ولادي وک شروع جوړ وای سره زه د نن سبق چې دی هغه پر ټلیفون په انګلیش کې خبرې زده کړئ په ټلیفون باندې څنګه په انګلیش خبرې کوئ سو هغه خبرې چې تاسو ورځنی ژوند کې په ټلیفون باندې کوئ هغه راسه په انګلیش کې زده کړو داسې مهمې جملې چې هغه په ټلیفون کې ډېر استعمالیږي راځئ راسره ووایاست تلفظ معنا او په سټایل باندې پروننسیشن دا ټوله راسره زده کړئ اوله جمله ده I couldn't recognize your voice I couldn't recognize your voice. ما ستا غږ نه وپېژندی. I guess that you are really busy. I guess that you are really busy. زما په خیال ته ډېر مصروفه یې. زما داسې اندازه ده ته ډېر مصروفه یې. Your call is important to us. Your call is important to us. ستاسو اړیکه زموږ دپاره مهمه ده. I would like to speak to زه غواړم چې خبرې ورسره وکړم. دلته نو ته در چا نوم یادولی سې چې در چا نوم یې نه احمد عمر هر څوک چې I would like to speak to عمر مثلا دا رقم علی زه غواړم د عمر سره خبرې وکړم May I speak with Ali May I speak with Ali اجازه ته زه د علي سره خبرې وکړم یا د علي سره خبرې کولی سم Your call is being transferred Your call is being transferred ستاسو اړیکه انتقالیږي یعنې د یوې سړي څخه بل سړي له ټلیفونه وړل دا ته transfer وایي Sorry to keep you waiting Sorry to keep you waiting بخښه غواړو په تا مې انتظار وکړي یا په تا باندې انتظار کوو Where are you calling or speaking from Where are you calling or speaking from ته د کوم ځای څخه دې اړیکه نیولې ده دا د کومه ځای څخه خبرې کوې ګایېږي I am calling you to ask about your services I am calling you to ask about your services زه د دې لپاره ستاسو سره ټلیفون کوم چې ستاسو د خدمتونو باره کې پوښتنه درڅه وکړم ستاسو خدمتونه وپوښتم چې تاسو کوم خدمتونه کوئ You have dialed an incorrect number You have dialed an incorrect number تاسو غلط نمبر ډایل کړی دی تاسو ناسمه شمیره ورډایل کړې دی یا مو وروهلی دی یا نمبر میلاو کړی The number you have dialed is currently switched off The number you have dialed is currently switched off کومه شمیره چې تاسو وروهلې یا ډایل کړې هغه د اوس لپاره بنده ده یعنې کار نه کوي هغه ټلیفون بند دی نو ګرانو شاګردانو دا و زموږ د نن سبق چې هغه په انګلیش کې په ټلیفون باندې خبرې کول زده کول و هغه جملې مو نن تاسو ته وړاندې کړلې چې هغه موږ په ټلیفون باندې د خلکو سره استعمالوو هغه خبرې چې هغه موږ په ټلیفون باندې د خلکو سره د اړیکې نیولو پر وخت باندې استعمالوو مننه تر بل سبق شي چاري الله حافظ